2020 تم کال اتصالات شپږیزه کرکټ لیگ دوه غوړل لوبډلې معلوم شوې سپین غربازان او بو ساتونکو هغه لوبډلې دي چې راتلونکي جمعې په ورځ پایلو بکی به یو بل پر وړاندې ولوبېږي سږ کال شپږیزه لیگ د اتصالات مخابراتي شرکت په ملاتړ ترسره کیږي دا شرکت مسولین وایي فقط چې د یاد لیگ ملاتړ دي چې کال اتصالات پرمختګ او ودی په حال کې هغه وخت کې اتصالات د افغانستان د کرکټ بورډ یو رسمي ملاتړ یو تر هغه وروسته نور کوم او لیگونه چې ولکه اتصالات ملیان په نوم باندې یو لیگو چې هغه اتصالات دغه مالی ملاتړ یو تر څنګ پورې د اتصالات سکسر لوبه چې وا اتصالات دغه مالی ملاتړ پیدا شوی چې وروسته دغه سکسر د اتصالات شپږیزه ته بدل شو په 2000 کال کې هم اتصالات د شپږیزه رسمي یا مالی ملاتړ او سکل د شپږیزه د اتصالات شپږیزه ته نام لاندې د پلار واچ ولسوه سپین غربازانو لوبډلې وکړې شو چې کابل بازانو لوبډلې ته په دوه منیمه پایلو بکی د دریش په تومندو په توپیر ماتي ورکړي او پایلو به تلار عمومي د کرکټ مینوال اتصالات مخابراتي شرکت خوخي سرګندوي چې په افغانستان کې د کرکټ ستر میلې مالی ملاتړ کړي ډیر وخت اتصالات چې د افغانستان د کرکټ لوبډلې سپانسري کړي دا همیشه د افغانستان د لوبډلې سپانسري کړي او ډیر د اتصالات مننه کوي چې دا نور د غسې غټ غټ تجارانو د افغانستان د ډیرو کمپنیو مننه کوي چې راشي د افغانستان سپورټمن د سپانسر کی ډیر خوشاله افغانان ډیر خپه دي هغه هغه ته کرکټ خوشاله ته ډیر خوشاله دي ټول ډیر په واسه راغلي دي او ډیر مننه کوم ډیر خوشاله اوسه ډیر په واسه تر او نور خوشاله خو نشته چې په تم کې څه خوشاله وي ډیر زیات خوشاله یم چې یو ځل بیا دغه سه لیگ په لار اچول شوی دی او د اتصالات نه هم مننه چې دغه دغه سپانسر کړی دی او دغه ټورنمنټ په لار اچول شوی دی او یو ځل بیا افغانانو ته دغه خوشحالي ورکړې ده او یوازینۍ خوشحالي د افغانانو همدغه کرکټ ده چې په مخې مسکا راولي د هیواد په دغه روان وضعیت کې چې ټول هیوادوال یو ډول اقتصادي مشکلاتو ناورین سره مخ دي او خواشینې دي نو دغسې اتصالات شپږیزه لیک په دغه شرایطو کې برابر سو ټولو هیوادوالو په مخې مسکا راوسته او موږ ډېر خوشحاله یو چې دغه لیک په خوشحالۍ سره ترسره شو کرکټ بورډ وایي چې په سختو حالاتو کې شپږیزه پیل کړې او سږ کال یې ځلیدونکي ځوان لوبغاړي په نښه کړي او په راتلونکو لوبو کې به ورته وخت ورکړي زه د اتصالات نه ډیره مننه کوم چې په ډیر سخت وخت کې همیشه موږ ته لاس راکړی او د موږ هم کار پاتې شوی په دې شپږیزه کې هم چې اتصالات اتم پړاو شپږیزه ده دوی له موږ سره مل دي او موږ یې مالي زموږ ټایټل سپانسر ده ډیره مننه ترې کوم د زړه له کومې له دې وړاندې همدغه مخابراتي شرکت د کرکټ تر څنګ نورو لوبو او لوبغاړو ملاتړ کړی مسؤلینې وایي چې هوډ لري دا لړۍ دوامداره وساتي او تر څنګ پورې کرکټ یو داسې لوبه ده چې افغانستان کې په ډیر لنډ وخت کې ډیر اوږ مزل وه چې د نړۍ نور لوبډلو دغه مزل په ډیر اوږد مهال کې وهلی ده نو انشاءالله اتصالات به هڅه کوي چې افغانانو سره د ژوند نورو برخو کې چې اړتیا وي انشاءالله دوی به سره مرسته کوي خو اتصالات په افغانستان کې د لوبو یو ستر ملاتړی ده 2020 کال اتصالات شپږیزه کرکټ لیګ کې ټولو اتلو ډلو ګډون کړی و چې بوس لوبډلې پایلوبې ته د لومړۍ لوبډلې په توګه لاره موندلې پایلوبه به د راتلونکي جمعې په ورځ د بوس ساتونکو او سپین غربازانو لوبډلو ترمنځ ترسره شي